نو ولاړ د کټ سر ته نږدې ومه ما ډېرو ژړل او یا چې مور مې مړه وه بې اسرې ومه ما ډېرو ژړل یا قسم په خدای که سپین او تور ته خفه شوی یما یا که د چا د مټو زور ته خفه شوی یما چې مور مې مړه ده پردی مور ته خفه شوی یما ولاړ په خپلو کې پردی ومه ما ډېرو ژړل او یا چې مور مې مړه وه بې اسرې ومه ما ډېرو ژړل. شروع کوم په نامه د رب کائنات قدرمندو عبدالحکیم سدابهارم د ملکند سیمه او زما خوږه بدرګه ده او قدرمندو زما په خړه پړه جونګړه کې ضمیر خان ضمیر ورسره سهیل احمد بھائی ورسره اسرار بھائی راغلی دي هر کله ورته هم او شکریه هم ادا کوم او قدرمندو ته پتی خپل کلام اورو هغه هم د مور بارکی ضمیر صاحب خبرونه کې هر کله هم قدرمندو ته خپل خیالات هم شریک کړي. ډیره مهرباني اول خټولو مینوالو تا ټولو څونه چې زمونږ سوکوري هغوی ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. او بیا خو بس زما خو اکثر ستا سره ریکارډینګ چې دا د مور د کلام نه یا د پلار د کلام نه یا د مسافر وي ټولو ته ډالۍ وي زړه دې پې څوک نه بدوي او الله دې د هر چا مور که د چا ژوندی وي نو الله دې ورله ډېر عمر ورکړي او که مړه وي الله دې وبخي. ضمیر بھائی کلام چې کوم تاسو نوی لیکلی دی او په نوي ترنم کې زموږ قدرمنو تاسو پیش کړي. مهرباني ویم درته چې ولاړ د کټ سر ته نږدې ومه ما ډېرو ژړل او یا چې مور مې مړه وه بې اسرې ومه ما ډېرو ژړل او یا ولاړ د کټ سر ته نږدې ومه ما ډېرو ژړل او یا چې مور مې مړه وه بې اسرې ومه ما ډېرو ژړل او ټول المانونه مې په زور قبر ته وسپارله او ما په جړا او ما په شور قبر ته وسپارله په خپلو لاسو چې مې مور قبر ته وسپارله او یا بیخي په زړه سورې سورې ومه ما ډېرو ژړل او یا ولاړ د کټ سر ته نږدې ومه ما ډېرو ژړل او یا چې مور مې مړه وه بې اسرې ومه ما ډېرو ژړل او یا ولاړ د کټ سر ته نږدې ومه ما ډېرو ژړل او یا ستا د نازونو اداګانو نه محرومه شومه یا مورې نور د خنداګانو نه محرومه شومه یا مورې ستا له دعاګانو نه محرومه شومه او یا په هغه ورځې لیونې ومه ما ډېرو ژړل او یا چې مور مې مړه وه بې اسرې ومه ما ډېرو ژړل او نو ولاړ د کټ سر ته نږدې ومه ما ډېرو ژړل او یا چې مور مې مړه وه بې اسرې ومه ما ډېرو ژړل چې مور مې وسپارله قبر ته کور ته رالمه یا ما ویل که زه چرته کې سنبل شوي اور ته رالمه او دا دې رانه وه خپل کور خو سم کور ته رالمه یا ستا له دعا په سر سړی ومه ما ډېرو ژړل او یا چې مور مې مړه وه بې اسرې ومه ما ډېرو ژړل نو ولاړ د کټ سر ته نږدې ومه ما ډېرو ژړل او یا چې مور مې مړه وه بې اسرې ومه ما ډېرو ژړل یا قسم په خدای که سپین او تور ته خفه شوی یما یا که د چا د مټو زور ته خفه شوی یما چې مور مې مړه ده پردی مور ته خفه شوی یما ولاړ په خپلو کې پردی ومه ما ډېرو ژړل او یا چې مور مې مړه وه بې اسرې ومه ما ډېرو ژړل او یا ولاړ د کټ سر ته نږدې ومه ما ډېرو ژړل
چې مور مې مړه و بي اسري ومه ما ډېر وژړل یا زما ایمان دی زما مور زما نه هېرېږي که مېلمنه شولې د ګور زما نه هېرېږي یا الله دې ښه کا هغه کور زما نه هېرېږي او یا خزان شوم سپرلی ومه ما ډېر وژړل او یا ولاړ د کټ سر ته نږدې ومه ما ډېر وژړل او یا چې مور مې مړه شوه بې اسرې ومه ما ډېر وژړل او یا ولاړ د کټ سر ته نږدې ومه ما ډېر وژړل یا زه مسافر وم چې راتلم له تا نه ساوتې وه چې کور ته زه رارسېدم له تا نه ساوتې وه دلته کې جوړو یو ماتم له تا نه ساوتې وه او یا په زړه کې مړوم نور ژوندې ومه ما ډېر وژړل او یا چې مور مې مړه وه بې اسري ومه ما ډېر وژړل نو ولاړ د کټ سر ته نږدې ومه ما ډېر وژړل او یا چې مور مې مړه وه بې اسري ومه ما ډېر وژړل ښځه بچي او خویندې رونه حوصلې راکوي مورې غربت هم خودکشۍ له ارادې راکوي بل ستا یادونه راله درد د نیمې شپې راکوي یا ماپ مې کړه مورې ستا د خولې ومه ما ډېر وژړل چې مور مې مړه وه بې اسري ومه ما ډېر وژړل او نو یو ولاړ د کټ سر ته نږدې ومه ما ډېر وژړل او یا چې مور مې مړه وه بې اسري ومه ما ډېر وژړل یو ولاړ دې قبر ته یم مورې ضمیر خان ضمیر یما که اواز اورې اواز راکه نه قربان ضمیر یما زه دې تر اوسه د لیدلو په ارمان ضمیر یما او یې سم سویله وې سپېلنې ومه ما ډېر وژړل او یې ولاړ د کټ سر ته نږدې ومه ما ډېر وژړل او یې چې مور مې مړه شوه بې اسري ومه ما ډېر وژړل او یې ولاړ د کټ سر ته نږدې ومه ما ډېر وژړل ضمیر بھائی ډېره شکریه قدرمنو د مور دومره لوی هستي ده چې مور لاړه شي د ژوند نه مزې هم لاړې شي د ژوند روزګارونه هم ختم شي د ژوند خوشحالیان هم ختم شي د ژوند چې کم محفلونه هم ختم شي بس یو کنډر د دې دنیا نه جوړ شي دغه انسان و چې بس مرګ وي او مال وي بس ځم لاړې قدرمنو د خپل مور او پلار ډېر زیات قدر وکړي دومره قدر یې وکړي قدرمنو چې هغه د مرګ نه پس ستومانه نه وي بلکې خوشحاله وي عبدالحکیم صدابهار سره د ضمیر خان ضمیر او کیمرامین فواد علي تاسو نه اجازه غواړي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ